جلال آباد کې د افغانستان بانک مخې ته د عام خلک د وړو افغانیو په اخیستو پسې راغلي. دوی وایي صرافان ترې زر پاکستانۍ کالداري د 350 افغانیو په مقابل کې اخلي او افغانستان بانک بیا خلکو ته واړه افغان بانک نوټونه نه ورکوي، چې له امله یې عام خلک له مالي زیانونو سره مخ دي. د دوی بله نیوکه د نرخنامو په نه تطبیق ده. وایي هټیوال ترې افغانۍ هم د پاکستانیو کالدارو په ارزښت حسابوي. کالداری سر دی سرافان لے چوی روڑی کالداری زر زر کالداری دنا پدرین می سوا غوانے بانی اخری کڑیم دا مزدوری دیڑیم کڑیا پدرین می سوا غوانے بانی او کی چھو اس کالداری بی خیا خلی نین دالے جب کی می دراو بیان نہ موی ک بیان کی سو اخری نے نم بیان نہ سو کین نہ ور پرگی دیو نانی والا کالداری سرافان التا اخری اخری دنا نیم پنی میم نہ دنا اخری اول تو والی سے بندے اعلان نہ کی کالداری نیم پنی مدی نیم پنی مدی نیم پنی میم نہ شوی چھم نہ و ز خلق بی گلا دی رو کی مڑ کی دی غوانے دلا دی کون کو کالدار مان تو کشن نہیں تم دکاندار تو ورزم کم شے چ 200 کالدار دا 200 افغانی میں مال مال راکا اس ٹولز زربای چ دا غریب سڑی تا ورزی مسکین دا چاروا کو تولا کا دا زرب ورش دی گو تطبیقی دا خپل قانون دا قانون شاہ تا باید نرخونه تطبیق کی پختنا و کی یو سړی 500 کالدار یو شاید در کې اوس په 500 افغانی در کې پسل رپې شو د مشتریانو د ستونزه مو د ولایتي ادارې ل چارواکو سره شریک کړه. ولایتي چارواکي وایي د وړو او لوی افغان بانک نوټونو په ویشلو سره به ننګرهار کې د افغانیو د کمښت ستونزه حل کړي. افغان اتحادیه ته همدارز د اسنپو کسبګرو بیلابیلو سینکونو ته د پمپونو ته تلو او همدارز په جلال آباد ښار کې رکشوانانو ته او پلی کمپاینران زموږه دوی تبادله پیل کړې ده. دا یوه څلوېښت کلنه ستونزه ده. موږ هڅه کوو چې په څلوېښت ورځو کې دغه ستونزه حل کړو. خوږیاڼي وایي د نرخونو د کنټرول لپاره هم د ښاروالۍ او ترانسپورټ ریاست مسؤلینو ته دنده سپارل شوې او د یو ګډ کمیسون په جوړولو به دا ستونزه هم حل شي. ښاروالۍ او ترانسپورټ ادارې ته دنده ورکول شوې ده. ولې موږ په ډېرو برخو کې به ستونزې ولرو. زموږ هیله دا ده چې خلک دې هم په دغه حالاتو کې لږ حوصله وکړي تر څو افغانۍ په ښه ډول دود شي. لږ ځنډ وروسته به په دې برخه کې هېڅ ستونزه ونه اوسېږي. ولې اوس هم عملا زموږ کمیسون کار کوي. ډېری هټېوال د دوی هټې تړل شوي دي، کسان نیول شوي دي، دوی سرغړونې کړې وي، اجرات عملا روان دي. د روانې جدې میاشتې له لومړۍ نیټې ننګرهار کې د پاکستانیو کالدارو په چلښت بندیز لګول شوی. که څه هم خلک د کالدارو بندېدو پر ځای د افغانیو چلند ته خوښ دي، خو د افغانیو کمښت د نرخنامو نه تعقیب او د صرافان لخوا ترېشته کالداري په کم قیمت اخیستل د لوی ستونزو په توګه یادوي. امل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.